ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم مصطفی ناصري ستاسې ولور ستاسې ملګری. نن د پرهانډینګ فري ټولز اینډ ایکسټنشن 14م کلاس ده او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. په دې کلاس کې تاسو سره یو بل ټول باره کې خبرې کول غواړم چې یو بل فري ټول ده چې ډېر زیات استعمال ده، ډېر ساده هم ده، ډېر اسانه ده. په دې ټول کې به موږ څه شی کوو؟ دې کې به موږ د یو پروډکټ منتلي سیل معلوموو، چې دا پروډکټ د منتلي څومره خرڅېږي. د مخکې به د پروډکټ منتلي سیل موږ ته نه معلومېده. اوس امازون اپډیټ دا ده، امازون موږ ته خپله هم د یو پروډکټ منتلي سیل ښیي. هغه چېرته؟ دلته ګورئ، منتلي سیل دې ته وایي. نو مخکې پریویس ټایم کې دا نه و، دا یو ټول و. زه غواړم دې باره کې تاسو سره خبرې وکړم چې دا یو ټول ده چې دا موږ ته څه کوي؟ دا موږ ته د یو پروډکټ منتلي سیل کوي. لکه منتلي سیل سره تعلق ساتي تاسو ته به ښه معلوموي، د بیسار سره. صحیح شو؟ نو د دې لپاره به سمپل راځي، تاسو یو پروډکټ اوپن کوئ دې لپاره. صحیح ده؟ راځو خپل ویب سایټ ته، امازون ویب سایټ ته. زه دلته راځم، ګوره دا 1 کې هلته ماته معلوم شو. اوس د امازون دا آپشن موږ ته راکړی، مخکې دا ټایم کې نه و. نو هغه یو ټول ده. نو دې لپاره به څه کوئ چې غواړئ چې د دې پروډکټ تاسو د دې منتلي سیل معلوم کړئ. نو موږ به راتلو دلته پروډکټ انفارمیشن ته به راتلو، د دې پیج پروډکټ انفارمیشن ته دلته. صحیح ده؟ یا اباوټ دیس آیټم ته به موږ رالو دلته. صحیح شو؟ دلته به موږ څه شی پیدا کړه؟ بیسار اسنشل هم سره بیسار دا ده. دا ګورئ، دې دپاره موږ ته ضرورت بیسار ده. تاسو به دا بیسار کاپي کوئ او ځان سره به دا هم ولرئ، ګروسري دا کیټګري به هم یاد لرئ. نو سمپل دی څخه به تاسو دا بیسار کاپي کوئ او راشئ دلته واپس. صحیح شو؟ د دې ایکسټنشن که ایکسټرنلیږي خو کار نه کوي. صحیح ده؟ نو دا باز ویب استعمالوئ تاسو. صحیح شو؟ نو هغه اسن ځان سره کاپي کوئ، ساري بیسار به کاپي کوئ او کیټګري به هم په یاد کې لرئ. نو دا پروډکټ تاسې کتلی شئ چې دا کاپي کوم او د ګروسري پروډکټ ده. نو تاسو به راشئ، فرسټ اف آل دا به ګروسري تاسو پیدا کوئ، ګروسري کیټګري. صحیح ده؟ ګروسري دا ده. صحیح ده؟ نو بیا د هغه وروسته دا بیسار دلته پیسټ کوئ. صحیح ده؟ کله چې پیسټ کړئ هغه وروسته په ګو باندې کلیک کوئ. نو دا موږ ته ګورئ دلته څه شی ښیي؟ 56 30 days average، مطلب چې په 10 ورځو ایوریج کې راواخلي هغه دومره، خو لاست ډے 30 days 30 د 13 ورځ چې کوم دغه کې مطلب 10 پروډکټس 10 یونټ خرڅ شوي دي. نو ایوریج دا 10 ورځو یونټ چې دا مطلب چې د 10 ورځو یونټ راوسته دغه شپږ پنځه ده. نو دا موږ ته اوس د یو ورځې سیل ښیي چې دا د ورځې څومره خرڅېږي. نو بیا به موږ دا څه کوو؟ یا که دا لاست ډے سیل موږ رانه راخلو خو باید ایوریج موږ ضرب کړو. دا به موږ دې ځای نه کاپي کوو او په کالکولیټر به موږ دا چیک کوو. صحیح ده؟ کالکولیټر باندې کالکولیټر کې به دا شپږ پنځوسو سره ضربوو، شپږ پنځوس موږ به د 10 ورځو سره ضربوو. دا غیر څه موږ سره چې کوم ریزلټ راغی 1480. صحیح، دا موږ سره د دې پروډکټ. اوس ګوره دلته امازون موږ ته لیکلي چې دا څومره خرڅېږي. دا موږ ته امازون لیکلي دي چې دا 1K پلس یې لیکلي دي. نو پلس څومره؟ نو پلس چې څومره هغه لیکلي دي نو هغه پوره اوس موږ ته معلوم شو چې بیا ټول کټ موږ ته پوره وویلې چې دا منتلي څومره خرڅېږي 1K. صحیح شه دوستانو؟ بل دی بیا ټول کټ که تاسو دا 30 days هم کاپي کې دلته راشئ، یا دلته زه دا پیسټ کول غواړم. صحیح شو؟ دلته به دا پیسټ کې تاسو به هم کنټرول وي کوم زه. صحیح شو؟ دا به ضرب کوم د څو د 10 سره. نو بیا هم 90. دا موږ ته دا خو 10 کم خرڅ شوي ول، دا خو د پریویس ډے ول. نو ایوریج تاسو ولیدئ دا یو ټول ده چې دا موږ ته را هیلپ کوي چې د یو پروډکټ د منتلي سیل موږ ته معلوم کړي. صحیح شو؟ امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. صحیح شو دوستانو؟ یو ځل بیا هم درته وایم، ګوره د هر یو کیټګري بیسار د منتلي سیل بیسار سره تعلق ساتي. ګوره په دې بیسار دلته فور ایگزامپل زه 1000 دلته ورکوم. که چېرته دې کیټګري کې ما سره 1000 بیسار اوسي نو داسې پروډکټس به د دې څومره خرڅېږي؟ 41. که دا سیم بیسار زه په دې بله کیټګري کې ورکوم، دا به ما ته څومره پروډکټس شو کوي چې څومره دا خرڅېږي؟ دا ګوره 98. څومره فرق پکې راغی؟ دا په دې بیسار کې دا 98 پر ډے دا پروډکټ شو کېږي. صحیح ده که نه؟ اوس که دا سیم بیسار زه دلته هم ورکړم نو تاسو به د دې نه بلکل مختلف وګورئ. صحیح ده؟ 58 که زه راشم بله هغه ته دلته دا پیسټ کړم، فور ایگزامپل دا سیم بیسار دلته پیسټ کوم. ګورئ د هر یو کیټګري بیسار منتلي سیل هغه بیسار سره تعلق ساتي چې د یو بل څخه هغه مختلف دي. صحیح شو؟ نو دا یو ټول و، دا موږ ته د پروډکټ منتلي سیل ښیي. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. که کوم ځای پوښتنه لرئ نو ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله ټول خپل کوشش کوم چې تاسو ته د ټول نه ښه ځواب درکړم. صحیح شو؟ دا و د نن ورځ درس اف بی ټول کټ په باره کې. مننه کوم، هر ځای اوسئ، ښاد آباد او بریالي اوسئ. مننه کوم. یو غوښتنه مې تاسو څخه ده چې دا زموږ ویډیوګانې د خپل ملګرو سره هم شریک کوئ. صحیح ده؟ امازون غواړي چې امازون سره انټرسټ لري، امازون زده کړي، نو دا ویډیو ورته ریکمنډ کوئ. نو مننه کوم، تر بلې ویډیو
الله حافظ.